خوان کې چې مسافر خشول شي و خون دي سیدو می ته سه باید مسافر خشول کوي خدای پاک نه زول یستری نه جوړ کړی دي سیدو بالکل نه مړه دا یو نیم خالیله تا پسې غاړه موړه زړګه دا یو نیم کنزل منزل وکي ورکوي بس بلاک کوي. صحیح بس جار دې سمجھان دای دې ته دادا به خلک چې ستړای لایف دیا کړی دي سیدو نه دې په تکلیف کوم ځکه چې مسوتان راسه لایف وي خلی چې دومره شو چې سره پولو شو نه ربیا ان شاء الله بیا غاب شاپ سره لګو. سایده سایده باد اوس چې څټه مرازه زړګاز ما تړای ستاسو د پاره غزما تړای 24 غنټې کلاوي دروازې بس قربان د شمجان دای ته په ما ډیر ګران مې زه باګولې تا به بیگ پیغام ما دا خبره کوله ما چې خوړ کده یاره سیده ساده وړ کده زمنګ په شانتي دومره ټته پتی نه دیز دا. صحیح بس جار د شمجان دای ته وخت خو واخ ولا ری بای بای ډیر ان شاء الله الله دې باد لمبار په کو کې در لګه ما ان بوکس کې ان شاء الله بیا به سره تمخصیص کېږو. سعيدة سعيدة إن شاء الله سيدون جنو تيرم تيرم تبادس يو دا خاليلو ما ويل چه دا چوك ده دلتا دي بيني زياتي شوي دي زما پشان تيارا چوك وصويري رو چه تا وين شو اغا دا خا خا خاليلا والا خا وڑ كه ده مالا كار چنگي ادير سادا وڑ كه ده پايمان سادا بالا دا پوش ساده بالا نه ډیر د ساده ټایپ کې ګرځي پوښ لکه ډیر کړه ته پړه ته اورو سه زمنګ په شانته د سکړه ته پړه ته کې نه دی وای اجه سي ګور الله پاک خو خدخه اجه سړی چې څومره اجه سړی اجه ټایپ کې ګرځي ولا دنیا بده خو خای په ایمان نن سبا ورو راز منګه خلکو سپینځه روپۍ جب کې وشي کمیس په پیوار رواني سړې با په بل رواني کړتا ګړتا کړتا ګړتا کړتا د څه خلک دا اوس وګوره خلیل ماته انتظار کو چې شکیل باز ما پالو کی والے مې نه پالو کوم زړګا تاسو خو ما ډېر ته بالای او علامه باد لره مړه ټول مو انتظار کوي ولا خلیل خاور کې خدای سلام علیکم سلام مرمر مرمر ته ورګه مرمر نشته مړه مرمر پته نشته چیرته تللی مرمر ودی مړی 24 ګنټې غریب ودی یې لایپ راشي ګړتک ودی چې لایپ راشي ګړتک ودی ما ته مننه زړګه او مننه یو جهان مننه کلونه نه دی یو جهان مننه الله دې آباد لره زړګه خوشحاله اوسې مانا سلام علیکم سلام ډیر مانا تور غدل تم یو سړی وکاتو لګی دی لایف تر اوچتو مو مانا ډیر ګاډی واډی وای چې لایف تر اوچت سړی صحیح دی ریال دی الا بچا حالت نه دی غریب خو او کمنٹ باندې دی نه پوهیږم زړګه او دا غده دا 67 29 67 29 هی زړګا مړه ورکی که زړګا دا کیسې مه کوه مړه دا کنځل وینا مزه نه کوي ورکی که زنامې جامې سړی سبا به دې پلار دا ویډیو ویني ورور به دې ویني په کور کې به دې څوک ویني خپل خپلوان بیا هر سړی نه پرات کیږي د سړی نه پوه شوې بیا به هلته مطلب تا نه خلک نفرت کوي دا خلکو ته قسم ده زه دې خلکو سه ګپونه لګوم که نه دا اوس وګوره د دې یو څومره ښایسته ږیره ده سپي رالیږلي ته ورګه زه یې چیک کوم دې ږیرې ته ته وګوره ته راوخېږه لږ تا له زه د سمې عزت درکوم
راوخه چې کنه پوه شو زړګه دا شی مکه او مړه دا کنځل وینا ستا مور ستا خور دا بده خبره ده. مړه لرې که ورکې که څوک به څه کوي کوي به ځان له به کوي پوه شو پوه شولې مه کوه زړګه دا شی نه مه کوه پوه شولې د ښایسته هغه د دی څوک به یې پلار به دې ویني مور به دې ویني کور کې به دې خاندان ویني خور به دې ویني والله کلی کې به دنه خلک بیا نه پرت کوي قسم ده زه دا اوس دا ویډیو ګانې دا دندسې د ښځو سره ګپ مپ لګوم قسم د کور نه راپسې یو پیره یو چا راته وویل ویل ته داسې چاله څنګه پلانۍ څنګه یا ډینګری ته د پلانۍ سره ګپ لګیا په خدای یقین وکړه مال که کمیس پر تو ګرانه ووته لکه په دې خپه یم خو څه وکړو یاره بس دلته ملګرو سم ګپ لګو خو هغو ویډیو وباس یو پر یوټیوب یې شیر کړل تا خو لایپ نه زی پاکستان تا خو په یوټیوب یې شیر کې په فیسبوک یې شیر کې او یای په بل څه شی باندې شیر کې دا څوک ته یا نو خا خبره نه ده مړه چا پسې کنځل وینا کول پوی ما را لګم دا ګلونه چې را لګې دا یوې لرې کا زړګه مړه پخې جامې ځان هغه کا پوه شوې وپېژنه په دې خلکو باندې دا ډېر مینه ناک خلک ده چې مینه وسکې لرې کا ورکې کا څه و چې مردار ډر نه ډن نه خلک ځان رانغاړي پوه شوې مردار ډن نه ځان رانغاړه لرې کا ورکې کا دې ګندونو کې ګوتې مو دا کچره ډېران دی بس تم پې ګرځې او بل کنځل مار هم پې ګرځي تا وغه کې بیا هیڅ پارخ نشته ورکه کا بلاک ولا زما په شانتي ورکا ما یې نه غا ریل کې صحیح ویډیو ده او کېده او کېده 67 29 والا ما زما صحیح ریل کې صحیح ویډیو ده یې نه دا خلکو خراب کړي دا کټ کړي را کټ کړي دا چاله مم جواب نه دی ورکړه اخره کې هغه پاکستان کې چې تا لیوی والا ده لیویس کې بارتی ده پوه شو زه خواره و مقمه پیژنم الحمدلله په پاکستان کې به مې د ورځې نه شل مقمې د سترګو نه وتلې د ټریپیک واله د لیویز واله د رینجر واله دا ټول به مې د سترګو نه وتل نو هغه د ویډیو یې کړی نو هغه په سمارټ ویډیو کوم وایل چې یاره خو ریئل ویډیو زما چیک که کنه ریئل ما څه ویل نو پرون هغه معافي وغوښته چې یاره بس ما نه غلطي شوې شکیل او پلان دی او ټینګ لرې که مړه دي دا نه کوي دا پالتو کار دی لرې که کنځل دا اوس یو امیر صاحب و پوه شو خخسته ګیره او دلته سپیره ولېږل ما په ډایرک ورشوړه کړو ما هلته راوخېجه پوه شو ستاسو مالک کار دی وتښتېدو د لایب نه ووت ما کوه زړګه خپل عزت جامې بېعزته کوه مه دا ډېر د عزت دا جامه چې مونږ اچولې که نه دا ډېره د غټ عزت جامه ده دې دا مه بېعزته کوه ورکې که څه د دوی زړګان اور څه کار نشته تا پسې یاره چا پسې کنځل وکړو په چا پسې کنځل وکړو پیمېس کا څوک دی چې هغه پسې کنځل وکړو ته راشه په پلاني پسې کنځل وکړه ډینګري پسې چې څوک جواب نه وار نه کړي سپی ته جوړي بیا سپی په شان ته سوګړ څکېني لرې که ورکې که ما والله د سپی هغه د یو څو کسانو له نه ټولو له یو لم جواب نه ورکوم سپی ته جوړي هغه ستا دغه برداشت کوی نه شي ستا د خلک برداشت کوی نه شي دا خلک دسه څومره مینه کوي څومره دا خلک دسه هغه کوي دا برداشت کوی نه شي موږ وایي چې راشه کنځل پسې وکړه داسې سړي ته شیطان وایي سپی لرې که ورکې که دې خلکو سه مه ګرځه زړګه د دوی چې لایکونه ختم شي زړګه وایي پاکستان افغانستان زنده باد او چې لایکونه زیات شي بیا وایي پاکستان زنده باد د زنده باد دپاره دوی خپل لایک او پالو زیاتوي لرې که دا خلک پلتو خلک دی دوی سه سره په طرف هم مه ورځه دا بلاک ته غورځوه خپلې ویډیوګانې جوړوه خپل ځان یو ټیلنټ ځان کې پیدا که یو ټیلنټ مطلب لکه یو خوشحالي ځان کې پیدا که دا دینی اوس هم دا دینې زه لایب کې همداسې ناست یم اووه سوه اته سوه کسان راته ناستې دي ځان کې خپل یو
هغه پیدا کا ستړی مېم نه وخته دی پوه شو لرې که ورک که دا سپی ښه دیسه چې څومره ځان سپی کوي دومره ناکامه کېږي خو داسې دا بیا دا خلک بیا هلته کور کې کلي وطن کې ستا دې ته نه ګوري چې تا پسې چا کنځل کړی ده. ما ته نن نه تقریبا څه دوه درې میاشتې مخکې یو کس کنځل مخامخ وکړلې پوه شو ما نه خو په منټ کې ویډیو خېږي پوه شو هېڅ په پاتې نه پوهېږم دا ملګري که یو خېږي کنځل یې راته مخامخ وکړه ستا مور او ستا خور او پلانۍ او ډنګرۍ ما ما ورته وویل لرې مړه سپیا سپیا ما ویل کوشه ورک شه مړه سپیا صرف دا خبره مې ورته وکړه ما ویل غاپې لګیا سپیا تی کوشو قسم دی تره زوی ما سه دلته دی اوس په چوټۍ دی تره زوی م دی ورور مې هم دی او څلور پنځه کسان شپږ کسان یې موږ دې مسنۍ کې د کواټي هغه قسم دی ماته هغه ماته قابو کنځلې کړی ویل تا به لغړ په دې ټک ټاک کې ګرځولی دومره کار واخیستو ما ورته څه وویل ارشاد نامه ده مال چې ارشاد ما خلک په ښې جامې پېژني په بدو مې نه پېژني ورک یې که سپی ویغپل ویغپل ما ته یې ویل کس په خدای یقین وکړه زه تې کمیز پرتوګ وباسم ته کنځل ولې کولم لرې که دې شینو کې لانجو کې ګوتې ما ډېره مننه او خپل وخت تېروه خپله زندګي تېروه ښه یې تېروه ښه خوشحالي کوه ښه ډرامې کوه ښه بس کله څه کوه او کله څه ښځو پسې هم ډویټونه کوه داسې نه چې ښځو پسې مه کوه یا بل چا پسې مه کوه ښځو پسې هم ډویټونه کوه نارمل ډویټونه ورته کوه کنځل پسې مه کوه داسې رد بد پسې مه وایه ځکه چې که دلته کومه ښځه ټیک ټاک له راځي که نه هغه د مور او پلار لایسنس یې د هغېسه د مور شو د پلار شو د ورونو شو هغه ورته دسخط کړی چې ورته کوه هغې سه لایسنس وي نو زما او ستا په خبرو په کنځلو باندې نه منې کېږي د دې شي نه څله په خپله خوله خرابوو چې موږ ته خلک بیا وایي چې دا اوس وګوره پلاني کنځل ورته کړې ډنګري ورته کنځل کړې ده فالتو خبرې دي زړګه او که نه هغې سه لایسنس وي هغه له واک اختیار مور او پلار او ورونو ورته سین کړی چې ورځه پې ما ښځې ته څه لته کنځله ووایه په کنځلو زه منې کوم والله که د چا اخته ته هم وګوري داسې ډوزماران دي زه په کنځلو ښځه د ټک ټاک نه منې کوم کم سړی سه چې د مور او پلار او د خویندو ورونو هغه و که نه جغ و که هغه څه نامه ده خبره وه که نه قسم دی که هغه ته د یو شي نه منې کوي رنډې خانې نه هم نه شي منې کوی دا خو تا ته لا ټک ټاک یاد دی چې مور او پلار پکې وردن نه کړي دا زموږ د دې خلکو د دې یو نیم ډېره ناکامه خبره ای ډېره غلطه خبره ای چې زه دا د پلانې لرې کوم ما پسې پیک آی ډي جوړه کړې زه به خور مور ته کړم زه به داسې وکړم زه به داسې وکړم پلانې دی ډنګرۍ دی زه یې منې کوم نه یې شي منې کوی ما څوک منې کوی شي خپله د زړه خوښه مې د وروره د هر چا سه ګړېږم د روسیانو سم ګړېږم د وړکو سم ګړېږم د هلکانو سم ګړېږم د ښځو سم ګړېږم د دنیا دې خلکو ویډیوګانې راوستې زما ویډیوګانې پې بدنامې کړې داسې یو پټو اوسه لګوه بل پټو والله که د چا نه مې دا سترګه م راپي قلارې پکې ګرځم یخې له د تڼۍ مې دا یوه بټن وې بله ورځې بنده وه دا یوه کوله وه دا بله مې هم پسې کولاو کړه داسې پکې ګرځم څوک څوک نه شي بندوی زړګه دا پالتو خبره ده چې زه پلانۍ بندوم هغه یوې خبره کې ما جړلی نو بیا دې خلکو ویډیوګانې شکیل هم په جړا کو ما لیا سر خوړلو شکیل دومره اکسیډن کړي چې په دا سر یې څومره یخته دي دومره اکسیډن ورته نه دي جړلي نو ته څه کوتا کوې چې تا ته به وجاړي شکیل ته څه میلوی چې تا ته به زه وجاړم او مال زه صرف د ریحان خبرو وجړولم چې داسې خلک هم موږ سه په دنیا کې شته دی پوه شولې داسې ښه خلک هم شته موږ سه په دنیا کې چې داسې ښه خبره هم درته وکړي لرې که دا پالتو که کیسې د زړګا دا مه کوه ورکې که ځان له خپلې ویډیوګانې جوړه وعلیکم سلام ښې ښایسته ویډیوګانې کوه ښه ځان دغه کوه پوه شو چا سه راځې راځه لایف لایف راځې چا سه وړکي سه کینې که ښځو سه کینې او که نرو سه کینې ګرځه پکې خلک دې لګیا خلکو پسې به نه ځې خلکو له چې ته څومره جواب ورکې سپو په شانتې ځې او نیم پکې نور هم غاپي لرې که ورکې که تا ته پته شته زه په یو شي نه خفه کېږم
په کنځل هم زه نه خفه کېږم، په هېڅ شي زه نه خفه کېږم. تا ته پته شته زه کنځل مار سړي ته ډېر ناکامه، ډېر ناکامه، ناکامه لکه مطلب په انسانانو کې یو انسان داسې ناکامه چې هغه نه خپل کار په خپله کوی شي، نه بل ته پرېږدي، نه په بل پېرزو کېږي، نه په بل باندې زړه ښه کېږي. زه هغه سړي ته داسې سړی وایم، کنځل مار سړي ته چې کنځل کوي. دا څوک چې وایي چې زه په صدق کنځلې کوم، ده ته هم زه دقسې وایم. زه په صدق باندې کنځلې کوم، زما داسې چل کېږي، زما داسې چل کېږي. د دنیا د درې کاله نه څلور کاله نه مونږه تقریبا دوه کاله خو به یاره زما د دې ټیکټاک کېږي، خو ټیکټاک ما ډاونلوډ کړی او صرف کتو به مې لکه ویډیوګانې او ځان له آی ډي ما نه ده جوړه کړې. بس دا اوس یې څه تقریبا شپږ اووه میاشتې د دې اډای وش یاره، ستا خور او ستا مور او وختي او لایب ته ننوتم، غلی پکې ناست وم، پوه شوه؟ یو راپسې کمنټ هم وکړو، خو لا اوس دواړه لګیا دي. یو ستا وایي ستا خور او ستا مور او میکونو کې ګړي ګپل، ته ستا خور او ستا مور او ستا پلانې او ستا ډنګرې. نو زه اوس سوچ وړم چې دا اوس چا ته لګیا دي، څلور کسانو، یو پکې کیمرې کې کله به ورته ګوته داسې کړه، کله به ورته داسې کړه، کله به نو په ګوتې هم زه نه پوهېدم چې دا ګوته چا ته نیغه نیغه دا کوي. کم سړی چې په غم وي چې زه کنځلو باندې خپل مل ګټم، زه هغه سره سړی ګڼم نه چې ښه وایي چې زه په کنځلو، او ښه وایي چې یو سړی ما پسې راپاتې شکیل، ستا مور او ستا خور او زه داسې یم، او زه پلانې یم، او زه داسې یم، او زه خو داسې پرېښته یم. په ټیکټاک کې زه سره پرېښته منم نه چې پکې مشر ګرځیم، څه ارامتوب له به پکې ګرځي. کم سړی چې ټیک ټاک کوي نه په خپله، هغه سره مشغولتیا له ګرځي، ځان هسې مشغولی، کله د یو لایب ته، کله بل لایب ته، کله ویډیو ګوري. اسره کم سړی چې دلته ټیک ټاک ته راغلی او ټیک ټاک کې دا ټیک ټاک آی ډي ډاونلوډ کړی، په دغه کوي ویډیوګانې جوړوي او مستې ویډیوګانې، یو خو مولیانې دا جوړوي، دا زه سمره منم نه چې دا بدسي وسې نه راسي. دا چل دی، پلانې چل دی، ډنګری چل دی. بله ورځې مې اوس وختي مې دا پهلوان ویډیو کته، دلته دوبۍ کې دی لایب کې، هسې ورته غلی شانتې ناست وم، پوه شوې؟ لایب کې ورته ناست یم. نو جینۍ والا راغله، جینۍ اوسه لګیا وه خبرې مبرې کولې، پوه شوې؟ نو دا جینۍ ډایرکټ کوزه کړه. نو بل ملګری پرې راټوپ کړو، خدای دې کړ که جینۍ راواله ګپ وسه لګو مل. دا اوس دا خلک ټیک ټاک چې دا ټیک ټاک یو خپل یو دمدسې مشغولتیا ده، داسې نه ده چې خلک ها یارانو دوستانو شی دی صرف د نرانو سره. د دنیا ښځې ما سره ځي، ما چا سم یارانه دوستانه نشته. ما ته دا خبره یو ځای کې یو هغه دی پلان دی ډینګ دی، ستا مور ستا خور ستا پلانې دنګرې، دا په زول خبرې کاري، پلتو خبرې. داسې سړی ته زه یو ډېر کمزوره سړی وایم. کم سړی چې وایي نه پېژنې که نه، کمزوره یې که نه، ستا کمزورتیا ستا هبه تا ته کنځل کوي. داسې سړی ته زه ډېر کمزوره سړی وایم، ځکه چې تاسو ته پته شته زه چې دی خپل قیمتي ټیم په پلتو سړی نه خرابوم. کنځل مار سړی زه ټیم نه خراب، بلاک ته ولم. ډېره مننه. نو زه تاسو ته صرف دا وایم که نه چې دوی له جواب مه ورکوئ، دا به تمیږي تمیږي ستا ورک شي، ورک شي. سړی ما 5000 نه 10000 ایډای بلاک کړي، قسم دی چې ورننه وزم سل ایډای انپالو کوم نه، د بلاک نه وباسم سل پکې دوړه شوي دا ایډیانې مایډیانې دوی نه ټینګي. رابر چې دلته بوی زه پاکستان بچ کوم، بل بوته دا غزنه وي زه افغانستان بچ کوم.
بچ کړه بده وای کنه عمران خان چې کله کو زیدو خو ټینګ کړه بده وای په دې پیک اډو کنه اپان تو خبرې دي جنډا را والا جنډا د سیکا جنډا غسی کا پلان د ډینګ د د پال تو خبرې دا زما په منځ کې زما په دغه کې دی دی سړی ته ډیر زر ناکامه سړی یم تاسو ته پته شته ما ته پلار یوه خبره کړې لا دې راته ژوندی لري و یو پوره سړی یو نیم سړی یو نه سړی نه سړی پورا سړی داسې زړګا کنه چې هغه ستا موري خپله مې زدی او نیم سړی داسې کنه چې هغه خپله نه زده کنه د بل ته مشورې له غوږ کې ته ورګه د پلاني د پلاني څه وایي چې دې طریقې باندې دا کار وکړه ماله پیدا شه جوړه شي او هغه نه سړی هغې ته وایي کنه زړګا چې نه خپله زده او نه د بل اوري دا نه د خپله زده ده نه د بل اوري دې ته نه خلک وایي دا کنځل چې کوي برناکه خلکو ته برناکه نه چې هغوی په حقیقت کې ورته کوي نه خلک دې ته وایي د دوی نه خپله زده ده نه د بل اوري تاسو ګوره ډېر خلک داسې را پاڅې وایي تا بې شرمي جوړه کړې تا په ټیک ټاک کې عیشي جوړه کړې تا عیشي چېرته ګورې چېرته عیشي ګورې په ټیک ټاک کې په ټیک ټاک کې ما عیشي جوړ ګورئ زه خو عیشي عیاش یم زه عیشي کوم ستا څه کار دی چې ته یې ګورې ته خو ملای که نه ته یې ولې ګورې کم سړی چې تا ته وایي چې تا عیشي خورا د هغه نه عیاش بې شرمه په زول سړی بل دی تاسو ته پته شته ځکه هغه عیاشي خو هغه ته عیشي میلاویږي نه لکه اوس یو سړی مثلا زه چا پسې ورشم که نه زه ورته ووایم چې تا عیشي کوې او ته دا کوې او ته هغه کوې هغه خو زه د الله ګناهګار شو که نه الله به اوس حساب کوي ته پلانه او ته ډینګره او ستا مور او ستا خور نو ما که منه سم کار وکړو ما خو هم د هغه خور مور ته کنځل وکړه زه په څه شي ټیک شو هغه سې را به عیشي کوي ما ډبل ګناه وکړه یو خو مې د هغه هغه عیشي وکتله چې هغه کم حرامتوبونه او کم شیونه کوي هغه مې ولیدل او دویمه خبره مې دا وکړه چې هغه ته مې د مور خور کنځلې وکړې نو ډبل پکې زه شریک شوم زما نه بل عیاش سړی بل چې طبیعي بیا کم سړی ته چې ګوره ښه سړی به کم چې زبردست عزتناک صحیح سړی هغه به چېرې هم تا پسې ویډیو ونه کړي ځکه به هغه خپل عزت ګران وي خپل عزت پې څنګه ګران وي تاسو ته پته شته په دې پې ګران وي که دا سړی را پاڅېد او ما ته یې بده خوله وخوځوله زما به عزت دی د خاورو څه خاورې کې ځکه تا پسې ویډیو نه کوي کم سړی چې عیاش سړی هغه به تا پسې ویډیو کوي ستا مور او ستا خور او ته داسې کوې تا عیشي کوې نو زه عیشي کوم ګورې ته ولې سر خوړلی یا یا زه یو بل عیاش کوي اوس یو ټوپک مار یوه ویډیو راغلې وه بله ورځې ما وکته یو ویډیو یې جوړه کړې ده په ما پسې یې کړې وه پوه شو نو زه یې هم پکې لګولی یم دا خلک یې پکې لګولي پلان د ډینګ دی موږ داسې او هغسې نو زه هغه ته صرف به یم چې تا دنیا ته څه میسج خور کړی ته خو د پیله نه ووایه چې یاره چې کوم سړی سه فیملي هغه په غوږونو کې میکونه ورکوي پلانۍ ورکوي نو تا څه شی کړي لکه د فیملۍ سه زما ویډیو خلک ګوري خو لیکن چا ما ته داسې نه دي وایي چې شکیله ته داسې او ته خپله دا ثبوت په ځان کوې چې زه د دنیا قچر سړی یم لکه فیملۍ سه زما ویډیو وینئ نه داسې نه چې هغه خلق الټه پلټه لاړ شي خپل بچی ملټه پلټه لاړ شي په بل منځ کې په بل لګیا نه شي ستا دا مطلب یې ښه ټوپک ماره نو ته د مانه په څه شي ښه شوې ټوپک مار دی که کوتک مار دی خو به دغه څه دي پوه شو
چا پکې ځان نه لاټین جوړ کړی، چا پکې ټوپک مار، خو ماته یې ویډیوګانې را مینشن کړي دي، ما کتلي. زما دماغ زړګو چې کم ځای نه ته زه دې شي کې زه ساده یم، ټیک ده، زه په خبرې څه کمنټ باندې نه پوهېږم، صحیح باندې نه، خو چې کم ځای نه ستاسو دماغ کار شروع کوي، کار ختم کړي، هغه ځای نه زما کار شروع کړي. ښه، زه په یوې خبرې باندې یوه شپه سوچ کوم، بیا هغه خبره کوم، په ټیک ټاک ته راوړم، په ټیک ټاک کې کوم. لکه ما پسې کوتک مار دی که ټوپک مار، یوه ویډیو جوړه کړې چې زه داسې یم، زه هغه سې یم، او دا عیشي خوری، او دا بادامال دی، او د ده داسې، او د ده داسې. نو ټوپک مار چې کله ویډیو خېجۍ پیله نه ووایي چې واړه ماشومان دي په غوږونو کې، نه غټ مشران زما فیملۍ سه څوک ویډیو ګوري، نو په غوږونو کې د میکونه کېږي. ښه، که یو کم عقل سړی پوه شو هغه سه میکونه نه یو دا ویډیو واوري، نو بیا بیا به ولته څه پرتوب کې؟ لکه زه خو یې په ځان نه ثبوت کوم چې زه غلط کار، او هغه یې پیله نه ځان باندې ثبوت کړي چې زه غلط کار کوم، پردی خور مور کنځم. نو ته د ما نه زیات عیاش شوې، ته د ما نه زیات بدعمله شوې، ما نه خو پردی تورسرې ته خو ما کنځلې نه دي کړي که زه شوم. کم سړی چې تا ته وایي تا عیشي کوي، تا پسې د خور مور کنځلې کوي، که نه د هغه نه عیاش سړی او د هغه نه بدعمله بد اخلاقه سړی سره وي، نه هغه له سره سپورټ مه ورکوئ، په تندر یې ولئ، هغه له سپورټ مه ورکوئ. مننه، آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ، بریالي اوسئ. نه مزرگانن گنگسی سبار آزم گپ لگو و ما خواب خواب.